اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو دا ټی موضوع سلازو تلی ته راغلی ما سیر بایی را سرابطه وکړله ویل چې یاره زما یو ماشوم دی او یو کال یې وشو چې بیمار دی د کینسر او ما په خپل وس مطابق چې څومره خرچه وه هغه مې پرې وکړله 5 لاکھ روپۍ خرچه ما وکړله او په دغه 5 لاکھ روپۍ کې زه 4 لاکھ قرضدار یم. اوس ډاکترانو چې ده معاینه وکړله وچې ده په علاج باندې 2 لاکھ روپۍ نورې راځي. دوه انجکشنه دي هغه ما په خپله په هغه چیټ کې وکاته 1,71,000 روپۍ په هغه دوه انجکشنو راځي. ورسره چې کوم میډیسن دي د هغه سره په ټوټل 2 لاکھ روپۍ خرچه راځي. بل د دې ماشوم نه چې دا د لاس په هغه شهادت ګوټه د ګوته چې کوم ده دا انتقاټ کړې ده او بله دا مینځه ګوته چې کوم ده دا توره شوې ده دا ته هم کټ کوي. نو ما چې په خپله باندې حالات وکاته نو دغه عدنان نومې ماشوم او دا د ګلاب د ګل په شان ماشوم دا ټیم ډېر زیات په تکلیف کې دی، ډېر زیات په پریشانۍ او په ټینشن کې دی. د مور د پلار هم په ټینشن کې دي ځکه چې په ماشوم باندې تکلیف دی سخته ده پي او د سیر وس نه کېږي چې دا علاج د بوزي او دغه 2 لاکھ روپۍ وله وګوري او د دغه انجکشن یې ورته وکړي. او چې انجکشن یې ونه کړي نو د ده چې کوم لاس دی تاسو بیا ګورئ ملګرو، د ده غونډ لاس ختمېدو ته روان دی، د غونډ لاس یې کټ کېدو ته روان دی. اوس یې دا کرمه ګوته کټ کړې ده او بله د شهادت چې دا کومه ګوته ده دا یې هم کټ کېدو ته روانه ده. نو ملګرو الله دې د خپلو خزانو نه مدد وکړي. ما چې په خپله باندې ماشوم وکتو ډېر زیات مې په زړه ودردېدو ځکه چې ماشوم دې هر سړی دې په خپل ځان پسې راوړي چې د چا کله ماشوم بیماري او وسم بیا نه کېږي او هغه ته تکلیف وي. نو الله دې نه کړي بس په زړه باندې هغه تېر د هغه تکلیف تېرول ډېر ګرانه ده او ډېر برداشت کول ډېره زیاته ګرانه ده. نو زه اوس د سیر بایي نه تپوسونه کوم. دای والد صاحب دی سیر بایي دا راته وایي چې ماشوم ډېر څونه ټیم نه بیمار دی. میر زورمان بایي دا ماشوم تقریبا یو کال وشو چې دا بیمار شوی دی. د دې لاول علاج د پېښور نه و. تقریبا یو 10-15 پیریم بوتو پېښور ته هغو خو لاول بیماري نه شوه معلومولی بیا چې په کمپلیکس